سلامونه او درنښت کمپلیټلی نوی کورس شروع کیدونکی دی MTCNA MikroTik Certified Network Associate ملګرو که چیرې تاسو غواړئ چې د مایکروټیک کمپنۍ په ډیوایسونو باندې کار وکړئ او هیڅ کوم قسم مشکل در سره نه وي نو د هغې دپاره لومړنی او بنیادي کورس چې دی هغه دی MTCNA که دی تاسو MTCNA وکئ له هغه وروسته تاسو سره دومره لارې خلاصې دي MTCRE کوئ MTCWE کوئ او که داسې مخته ځئ نو لومړنی کورس MTCNA دی چې انشاءالله موږ به درته په پښتو ژبه پرووایډ کړو دا چې MTCNA څنګه کورس دی هغه ملګري چې CCNA کړي د سیسکو سایډ باندې دا ورته بیخي ډیر زیات ایزي دی بیخي دومره آسان دی چې هیڅ هم پکې نشته صحیح ده نو راځئ موږ سره پاتې شئ په دې ویډیو کې به تاسو ته موږ خبرې وکړو چې MTCNA کورس څه شی دی څه رقم امتحان دی د دې آوټلاین څه شی دی او موږ دلته تاسو څه تدریسوو صحیح ده همدارنګه دغه کوم کمپنۍ چې د مایکروټیک دا څه رقم کمپنۍ ده او څه رقم خدمات وړاندې کوي نو د دې په خاطر چې موږ تاسو ته معلومات درکوو ټول اسانه طریقه دا چې دې ویب سایټ ته لاړ شو را به چې تاسو بولی کې مایکروټیک او دا به ګوګل کې سرچ کړئ تاسو ته به د مایکروټیک ویب سایټ راشي مایکروټیک یو کمپنۍ ده صحیح ده که زه دلته راشم د دې اباوټ ته او د دې په هکله تاسو ته معلومات وکړم درکړمه نو مایکروټیک یو کمپنۍ ده چې لټیوین کمپنۍ ده 1996 کال کې دوی بنیاد ایښودل شوی په یورپ کې ده نو 1906 دوی کار کوي او مختلف قسم پروډکټس دوی لري ښه بیخي ډېر زیات پروډکټ لري زه به یې ته اوس وښیم او د دې پروډکټ ته وګوره او د دې وایي زموږ هدف ته وګوره دلته لاندې لیکلي چې موږ سره دغه سرټیفاید ټرینرز دي دغه نه موږ سره سرټیفاید کنسلټنټ دي تقریبا 400 پلس موږ دلته سرټیفاید ټرینران لرو تاسو ته به ټریننګ درکوي همدارنګه 200 چې دی 200 زیات کنسلټنټ لرو دلته ملګرو دې سره خپل کنسلټنټ شته چې تاسو سره مشکل وخت نه وخت مشکل حلوي درته یا د جواب پرېږدي 90 پلس ټریننګ سنټر موږ لرو صرف انتارکتیکا کې نشته نو ټول ځایونو کې شته صحیح ده نو په دې انشاءالله یو به اوس خبرې کوو چې د دې پروډکټ څه شي تاسو ګورئ د دې پروډکټ ته ګورئ که نه چې مختلف قسم ډیوایسونه دوی جوړوي په وایرلس کې دوی ډېر خوندور کار کوي تاسو به دا A60 او LHG ډیوایسونه همدارنګه د نور مختلف قسم ډیوایسونه کتلي وایرلس ISP کې چې څوک کار کوي که نه د دې ډیوایسونو به حتما ګوري ځکه دا کمپنۍ کې کار دا دی ښه چې ډیوایسونه یې داسې دي چې هم راوټر وي هم سویچ وي هم فایروال وي چې ایوریثینګ په یو څیز کې راټول کړی وي تاسو ګورئ چې ایترنیټ راوټرز دي سویچز دي دغه وایرلس سیسټمونه دي IoT پروډکټ دي LTE 5G د وایرلس هم دی دغه پروډکټ به تاسو ډېر کتلي ګوره 60 ګیګا هرتز پروډکټ او راوټر بورډونه دي د نمونې په ډول د وایرلس سیسټم دی ته راشه چې ګوره LHG ده همدارنګه لارې LDP ده LHG 5 دی ګورئ مختلف قسم A60 ده بېلابېل ډیوایسونه دي اوس که تاسو لکه د دې LHG 5 په هکله معلومات کوئ تاسو دا راخلاصوی شئ د ټول معلومات دلته وي ښه لانګ رینج آوټډور CPE ډیوایس دی ښه چې وای فای 6 باندې هم کار کوي درته نو د دې په هکله ټول معلومات دلته دي یعنې دا یو کمپنۍ ده چې ډېر زیات وایرلس کې خو بیخي ډېر زیات نوم لري او نور که تاسو د ده راشئ نو اوس د بینډویډ منیجمنټ دپاره د نه بهترین ټولز نشته وایرلس ISP کې ټول د راوټر بورډ ډیوایسونه کارول کېږي د نمونې په ډول داسې CCR 2116 ماډل یا هم RB 1100 سیریز چې دا ګوره څونه دا خوندور سیز دی انټرپرایز انوایرمنټ کې دا کارول کېږي تقریبا 15,000 روپۍ قیمت لري تاسو وګورئ دې قیمت ته چې $309 نه به څو کېږي همدغه عمره خوښه به دې جوړېږي دا ډېر خوندور پروډکټ ډېر خوندور دی ښه نو هم پېژنئ دا کمپنۍ د وایرلس کې هم خدمات لري او وایرلس ISP کې لکه څه رقم چې سیسکو د خپل راوټر سویچز لري خو د هغه کنسپټ لږ ډیفرنټ دی ښه چې په هغې مو زه اوس پوه کوم نو ومو کتل چې دغسې ترتیب اوس که چېرته موږ راشو ټریننګ ته او د دې اباوټ سیکشن ته راشو نو دیو ملګرو یاد ساتئ د دوی چې کوم MTCNA سرټیفیکیټ دی دا خبره منډیټري ده چې دوی نه باید ته 3 ورځې ټریننګ والي او دا ماته څه چې دومره غټ ټریننګ نه دی 3 ورځو کې دا کورس ټول کمپلیټ کېږي ګورئ ملګرو دلته نیټ شته دلته فایروال شته په دې کې DHCP شته خو دلته
دا MTCNA چې دا کنه که تاسو چېرته سیسکو کړی MTCNA تاسو ته همدغه 3 ورځې کې رښتیا هم زده کېږي دلته تا ته بیرته DHCP نه وایي دلته بیرته تا ته د DHCP تیوري نه وایي چې ډوره ده او دا دلته صرف کلیک دی او فعاله کا نیټ دی او بس ورځه نور تا ته ونه وایي چې فیټس رقم دی ډینامک څنګه دی نو ځکه دا آسان کېږي نو په دې کې یو خبره یاد ساتئ ملګرو چې زه د دې په هکله معلومات درکړم چې د دې کوم ځای کې څه شی دي ښه زه دلته راځم اباوټ د دې سرټیفیکیشن په اړه تاسو معلومات درکوم د دې هغه انیشل منډیټری سرټیفیکیټ تاسو باید وکړئ کني مخکې نشئ تللی هغه MTCNA دی کوم چې MTCNA سرټیفیکیټ دی په دې کې 15 پوښتنې ملټیپل چوایس او سنگل چوایس چې دې نه باید شپېته نمرې تاسو واخلئ تقریبا د دې قیمت هم $US کې 300 400 راځي خواوشا مختلف ځایونو مختلف قسم دی او شپېته نمرې باید واخلئ 3 کالو دپاره دې سرټیفیکیټ هم څه دی خو ملګرو دا یوه خبره ده چې 3 ورځې د دې یو ټریننګ دی د مایکروټیک د ټرینر لخوا به تاسو ته مخکې ویل چې موږ سره څونه ټرینران دي دا 3 ورځې ټریننګ شرط دی د دې پیسې اخلي دا ټریننګ چې وانه اخلئ سرټیفیکیټ نشئ اخیستلی د سرټیفیکیټ به بلې پیسې ورکوئ د ټریننګ به هم اخلئ نو 3 ورځې ټریننګ کې تاسو دې وار څه کمپلیټ کړئ صحیح ده نو 15 پوښتنې شپېته نمرې باید تاسو واخلئ دې نه شپېته دقیقې درکوي که زه راشم دلته د دې دغه MTCNA کې لکه څه شی تاسو ما نه غواړئ که نه زه باید څه شی په څه پوه شم ګوره 3 ورځې ټریننګ دی انشاءالله همدا آوټلاین به زه ډاونلوډ کوم همدا آوټلاین به موږ تدریس کوو ښه ډیسکټاپ پر سر MTCNA آوټلاین ښه دلته ګوره یعنې ته چې MTCNA امتحان ورکوي هغه 3 ورځې ډیوریشن دا معنا ده چې 3 ورځې کې دغه هر څه کور کېږي هغه تاسو چې کوم کورس باید دلته والی څوک دا کوي شي نتورک انجینیر ټیکنیشن دا کوي شي دا واخلي او کارپوریټ نتورک کې څوک کار کوي یا ګوره وایرلس آی سپینو کې ملګرو نن سبا په دې وایرلس آی سپینو کې ډېرې پیسې دي بس یو کوچنی SP را جوړه کړه څنګه یو پای نه 15 MB انټرنیټ والا مخکې ویشه انټرنیټ به تاته شاید MB دغه 900 روپۍ ته هم شي تی په 1300 ورکوه یا که دې نه هم کوچنی بزنس شروع کړې نو هاټ سپاټ والا بزنس شروع کړه بس یو ورته مایکروټیک کوچنی غوندې راوټر بورډ ډیوایس والا یو ورته آوټ ډور اکسس پوینټ ولګوه او بس هاټ سپاټ منیجمنټ کېږي ترې ښایسته هغې نه ښایسته پیسې ګټلی شي نو دې لپاره څوک چې وایرلس آی سپینو کې کار کوي دا ورته ډېر خوندور کورس دی پریریکوزیټ دا دی چې تاسو ملګرو باید په نیټورک پوه شئ دلته لیکلي چې TCP IP او سبنیټینګ باندې پوه شئ خو زه وایم تاسو باید مخکې CCNA کړي وي OSI ماډل TCP IP میک اډرس ایوریثینګ DHCP DNS ګیټوې په دې شیانو چې پوه شئ که نه دا ته به ډېر اسانه ده ها د کورس objective څه دي ګوره اول موډیول کې چې دی دا به انشاءالله موږ په ترتیب وایو RouterOS څه شی دی اوس یې نه وایم ښه بیا به یې وایو راوټر بورډ څه شی دی همدارنګه اول ځل لپاره څنګه اکسس کېږي CLI نه ویب کنفیګ له لارې یعنې ویب پیګ له لارې څنګه اکسس کېږي راوټر کې څنګه لاګین شو دغسې دویم ماډیول ګوره ټول په DHCP باندې دی چې بیخي ډېر ایزي دا لومړنی هم ډېر سمپل دی ښه او دا دویم ماډیول خو د هغې نه ډېر اسان دی DHCP سرور کنفیګریشن او د هغې سیټینګز دی دریم کې بریجنګ دی نو بریجنګ هم بیا ډېر اهم دی چې موږ مختلف پورټونه څنګه بریج کوو او ماډیول نمبر 4 کې بیا راوټینګ دی نو دلته هغه ایډوانس راوټینګ نه دی صرف سټیټیک راوټینګ کنفیګریشن دی او د راوټ مختلف پلیک دي برابرول دي تاسو دا نه وایي تاسو د OSPF یو IS غوندې ستر دغه وچلوئ ماډیول 5 کې ډېر اهم دی چې زه باید وایرلس دپاره چې هر څوک کار کوي باید په دې پوه شي ځکه دوی پسې راتلونکي نور کورسونو کې د دوی وایرلس ډیوایسونو باندې باید ته کار وکړي نو ته باید پاته 2011 باندې پوه شي په دې کې ABGNAC دي ګوره صرف AC ورکړی دی موږ به AX هم وایو کوم چې وای فای لیټیسټ وای فای ورژن 7 تاسو به اورئ وای فای ورژن 7 څه معنا همدارنګه وایرلس لینک څنګه سیټ اپ کېږي اکسس لیست شی دی دغسې د وایرلس دپاره سیکیورټي کې WPA PSK TCAP او WPA3 او AES څه شی دی ځینې ټولز به مو کارو فایروال ډېر اهم دی فایروال دی کې ډېر خوندور دی څوک چې هلته فایروال پوهېږي چې داسې راتلو ډراپیک او اجازه ورکړه او فلټر لګېدلی دی نیټ خو پکې بیخي د ټولو نه ډېر اسانه دی دغه کوالټي اف سروس ډېر اهم دی دلته بینډویډ منیجمنټ کوو بېلابېل کیوګانې به موږ لګوو یو کس ته به خاص سپیډ ورکوو تاسو ته یو آی سپي انټرنیټ درکړي 2 MB هغه 2 MB نه تاسو نه دغه کېږي هلته ولې مایکروټیک ډیوایس کې هغې تاسو باندې کیو لګولی دی صحیح ده دغه برخې به یې لږ څه پیچیده غوندې د ټنلینګ او دا دومره ډېر راغستې نه ده نو ټنلینګ بېلابېل ټنلینګ به موږ وګورو ټنلز به څنګه جوړوو بیا په نهم ماډیول کې مختلف میسلینیس شیان دي چې په دې کې موږ سره ګوره ایمیل دلته ټول ټولز دي پینګ ټول ټریس راوټ ټارچ SNMP ډوډ خوندور ټول دی
نو ګوره هېڅ هم پکې نشته، ټول 9 ماجیول دي او انشاءالله چې زما ته به دا ده چې زه لږ ډیپ لاړ شم. که ډیپ لاړ نه شو نو انشاءالله چې دغه انټروډکشن ویډیوګانو کې لږ وخت ونیسي، within 25 او 30 ویډیوګانو کې به دا کار موږ کور کړو. ګوره یوه خبره ته یاد وساتئ ملګرو چې دلته ګوره زه تا ته اوس DHCP کنفیګر کوم، نو DHCP سمپل تا ته زه IP اډرس وایم، ښه چې دلته راشه پول جوړ کا، ایکسکلوډ کا او ګیټ وی ورکړه. دلته تاسو نه وایم چې دا ګیټ وی څه شی ده، دا 888 زه ورکوم ډي ان اس دا څه شی دی. دا خبره ګوره تاسو مخکې د الریډي تاسو ته زده وي. ښه نو دغه MTCNA شو چې تاسو ته مونږ کور کړو. دلته چې دغه آوټلاین انشاءالله دا مونږ کور کوو، په دې پسې تاسو بیا مخ ته تللی شئ. نو 3 ورځې ټریننګ هم ډېره هم دی. بل تاسو دغه هارډویر مختلف ډیوایسونه وکتل او چې په وایرلس ISP کې ډېره هم دي. د دغه ملګرو تاسو راشئ که نه دلته ټریننګ سنټر کې کتی شئ، د دوی خپل کنسلټنټ دی چېرته دی سکیجول، تاسو امتحان سکیجول کوئ ځان ته سپورټ ته راشئ ملګرو. د دوی خوندور سمانې دا ډاکومنټیشن دی، دوی دومره ډاکومنټ لري دلته که نه راشئ صرف ولولئ د خدای مسلمانانو. دوی خپله د دغه چې کوم دی که نه مایکروټیک، دوی خپله یو یوټیوب چینل هم لري، سرچ کړئ مایکروټیک راخلئ درته. ښه ګوره دلته ګیټینګ سټارټډ واخلئ، اول ځل نه تاسو رقم دی دغه سره شروع کوئ. ګوره فرست ټایم کنفیګریشن تاسو د یو ډیوایس څنګه کوئ، دلته ټولې خبرې د ذکر کړي دي، معلومات شته، مشکل نشته، ډېر سمپل خبرې دي. ښه څومره ایزي کنسول له لارې څنګه اکسس کوم، داسې نت انسټال له لارې موږ خوندور کارونه کوو. هغه چې شی دی نت انسټال له لارې موږ راوټر انسټالیشن دغه کوو، په بخښنې سره RouterOS انسټالیشن کوو. ګوره دلته ډاکومنټیشن کې پوره معلومات د پرته سکرپټینګ ته که راشئ نه موږ بعضې وخت به سکرپټ وړو. ښه او که نه ګوره یاد ساتئ. نو دا خوندور ډاکومنټیشن چې مې کله ویل معنا دلته بیا راځئ دلته ډاکومنټیشن ته به دلته راځو. ښه ډاکومنټیشن نه علاوه بل چې یو کنسلټنټ دی لري، خپل کنسلټنټ دی ورسره، تاسو هغې نه پوښتنې کولی شئ، ګرویږنې ترې کولی شئ، سپورټ ته که راشئ ډېر ښه دغه دوی لري. دلته راشئ کنسلټنټس ته، دوی بېلابېل کنسلټنټس دلته ګوره تاسو ته چې په کوم ځایونو کې دي هغه تاسو ته بیا دې کې ښایي چې څوک په کوم ځای کې دي. صحیح ده، تاسو د یو کنسلټنټ سره خبرې کولی شئ. نو د دوی بیا انشاءالله راتلونکي کې موږ د ویب سایټ باندې پوره خبرې کوو. دلته ګوره د دوی پوره ډاونلوډ سیکشن ته چې راشئ څه شی چې ډاونلوډوئ، وین باکس سافټویر ډاونلوډوئ، د دوی CHR بېلابېل څه ډاونلوډوئ، د دې کې ډاونلوډ سمپل هر څه چې ډاونلوډوئ صرف یو کلیک سره هر څه ډاونلوډېږي. نو ویب سایټ هم ډېر خوندور جوړ کړی، ډېر خوندور معلومات دي پکې. تاسو مایکروټیک کمپنۍ وپېژنئ چې د سسکو غوندې ډیوایسونه جوړوئ او خو ډیوایسونه ډېر پرېمانه ساحو کې دي، وایرلس کې کار کړی، IT کې کار کړی، بورډونو کې کار کړی او راوټر سویچز لري، نو ډېر خوندور پراخه کار یې کړی. نو په څوک چې بینډ منیجمنټ وایرلس کې کار کوي او ته ډېر خوندور دی. لومړنی کورس یې MTCNA دی چې تاسو وکتل چې موږ یې څه ډاونلوډ کړو. ګوره آوټلاین په همدې به کار کوو او انشاءالله په راتلونکو ویډیوګانو کې تاسو ته موږ طریقه درښایو چې تاسو ورخطا کېږئ ما د مایکروټیک ډیوایسونه تاسو سره نشته، نو څنګه چې سیسکو پیکټ ریسر لري همداسې دې مشکل نشته، دیو دپاره موږ طریقه کړې ده. هغه د مایکروټیک یو CHR مو دلته په ویمویر ورکسټیشن کې ور داخل کړی. ښه او سمپلی به زه راځم او د طریقه درته ښیم چې څنګه ځان ته خپله ترتیب برابر کړو، ځکه زموږ محصلین غریبانان عموما ګوري چې پریکټیکل کار دی او هلته ورسره ډیوایس نشته، نو بیا غریبان خفه کېږي. نو مه خفه کېږئ، ګوره دا اوس زموږ د طریقه ښیو ورچوالایزیشن چې هېڅ خبر نشته. مایکروټیک ولګېدو چې کله زما مایکروټیک ډیوایس ولګېدو دې زه اکسس کوم، ما IP اډرس چې اکسس کوم یو ایترنټ 2 دی، یو ایترنټ 1 دی، هر یو ما چې اکسس کوم اکسس کولی شم. دې ځای نه ورځه اکسس شه او دې ځای نه زه پاسورډ ورکړم. تاسو مایکروټیک ډیوایس به ما ته اکسس شي. دلته نمونې پر څنګه IP اډرس اساین کېږي، هلته به موږ په سیسکو کې کمانډونه ول، دلته هر څه داسې دي. IP ته راځم، د نمونې پر ډول DHCP سرور کنفیګر کوم، دلته سمپل راځم یو نوی سرور کنفیګر کوم. ګوره لیست ټایم څومره ورکړي، انټرفیس کوم انټرفیس باندې IP اډرس ورکوي، ټول معلومات یې دلته ځکه شته. نو داسې څه خبره پکې نشته. ښه ملګرو هر څه ډېر سمپل دي. نیټورک کوم مشخص کړئ، لیز آپشن هر څه دې نه په یو سنګل کلیک باندې کېږي، ورخطا کېږئ به نه، ټول کار ایزي دی او دا طریقه هم درته موږ برابروو، ښایو چې څنګه تاسو دغه سیټ اپ ځان ته دغه لپاره برابر کړئ. نو په دې ویډیو کې تاسو د مایکروټیک کمپنۍ وپېژندله او MTCNA سرټیفیکیټ مو وپېژندل. راتلونکو ویډیوګانو کې به انشاءالله د دوی
په راوټر بورډ او مختلف ډیوایسونو باندې خبرې کوو. د دې کټګورۍ دي لکه څنګه چې په سیسکو کې آی اس آر او نو ډیفرنٹ ماډلز دي، سیریزونه دي، دغسې دي. او د دې چې کوم دغه دی هغه اپریټنګ سیستم دی په دې ډیوایسونو کې، هغې ته راوټر او اس وایي. نو انشاءالله په دې باندې به راتلونکي کې خبرې